الشاهد الترياسي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. دي زنوسا قبل سوال چکم مشرکانو کڑے و ذو القرنین بارک داغی جواب دے او دا ذو القرنین دے چھ دو اسکندر نمو دا ابراہیم علیہ السلام سرا پا ملگرتیا کی توافم کڑے دے بیت اللہ ادی بارک نور مزید تفصیلات مفسرین نکلی دی ترجمان القرآن کی مولانا ابوالکلام آزاد وغیرہ پہ پورا تفصیلات لکھلی دی او دوی تپوس کا استانا عن ذی القرنین پبارد ذو القرنین کے قرن چکم دے پیڑی تموے لے کی دو پیڑو والا ہے بازی ہوئی پا دو پیڑوی حکومت کڑے دے بازی ہوئی ذو القرنین تذکوے لے کی چھتا دا پا تاج کے دوخ کرے ہوئے آغا زمانہ کے بدا دا بادشاہان دا پارا ہوئے ذکوت ویل کی بس وہ دو چونٹ پریشی ہوئے گٹ گٹ اللہ عالم کل تو آیا سات لو علیکم زرد زب ولم پتا صبح نمین ہو پبار دز القرنین کے ذکر دنسیت خبر دنسیت خبری بتی دل ورا عالم انا مکن له یقینا منگز ور کڑے دز القرنین دا فی الارض پدیز مکہ کی وآتيناه ورکڑی مندتا من کل شئین دار قسم سیزنا سبابا سامان دا ضرورت سچی دا ضرورت چینو پاغ وقت دا بادشاہی دا پار دامی ورکڑی فاتبع سبابا نو دی روان شپا یو لارا باندے دا لار دا مغرب دا مغرب طرف تا تلے دی طرف حتی تردی پوری دا بلغ کلچ دی ورسی دا دی مغرب طرف تا شاد کم زیگی چی نور ڈو بیگ تردی پوری چور سے مغرب شم سے زید ڈوبے دو دنورتا کم سے کچھ نور ڈوبے گی وجد عین وجد ہاوی مند دانور تغربو چدا پٹے دو فی عین پیو دا سی چین کے ہم اچ تو روا مرت دریاب دے پتور دریاب کے دانور ڈوبے دا اخیر چکم زید دنیا ددی مطلب دانے دے چکن دانور دی دریاب کے ننواتا نور خوچ دل تن ڈوب شپ بل ملک راو خیجی کنا مطلب په ظاهر کې د سیخکاری د تابو د انور دی دریاب کې ډوب شو نور چې کړه ډوبي کې کنه تلاړ شي د دنیا اخري سر ته د سمندر کې چې ګوري ته د انور دی سمندر ته ورنه نه واته هغه ظاهري حالت الله ذکر کوي ووجد عندها او منذ لدی په خوا کې قوما یو قوم الته یو قوم غیلی دعوت ورکړې دی قلنا منگوت ویلی یا ذا القرنین ذو القرنین سیب ایمان تعذبا یا خودی لسزا ورکا یعنی کہ دین او دعوت نمانی نو عذاب ورکا دل اللہ اختیار ورکڑے وزکا حکومت و اسلامی و ایمان تتخذ فیهم حسنا و یا ونیسا فیهم دا دوی ببارکی حسنا خیستلار چی بغیر سزا نمدی سے پریدوا او یا کہ ایمان نر اوڑی سزا ورکا نقال دویلی اما من ظلمار چیاغ کس دے چی ظلمی کڑی فسوف نعذبو نظر دے منگ باغل عذاب ورکو کم چی بگی ظالمان دی لخ بسزا ورکو زکر دا قانون دا عدل انو بدے کی ظالم تا سزا پکائی ثم یورد دو بے بہو گرزولیشی دا انسان یعنی بعد الموت مرگ نپاس بہو گرزولیشی الى ربی دخبل رب طرف تا فیعذبوه ندلب عذاب ورکی عذابا نکرا عذاب سخت بیچ کل دا اللہ خوال ورغی وبر لخبل عذاب سخت ورکی و اما من آمنا اس چی مومن دے نغزم خیست سلوکو و اما من آمنا ورچی اغا کس دے چی ایمان راولے و عمل صالحا و عملی کڑے دے نیک فلہو نردد پارا جزا ان الحسنا بدل دا خیست چی جنت دے اگر تب اللہ جنت ورکی او منگ با مسرد آسانی کار کو و سنقول له عذر دے منگ بوایو دتا من امرنا دکار دا دین زمنگنا یسرا آسان خبران
ځکه په دین کې اساني پکار ده. الله نبی مونږ ته فرمایلی یسرو ولا تعسرو. خلق سره دین باب کې اساني وکي سختی مکوي. منه د دین دعوت په داسې انداز کې مې پیش کوه چې خلک د دین نه وېریږي. چلو دا پوره بوګ دی په دې خو عمل ډیر ګران دی او ډیر مشکل دی. نه دین آسان کې خلق په داسې خیسته لهجه کې بیان کړي چې خلکو ته شوق پیدا شي. لکه دا دین ډیر خیسته دی دی باندې خو عمل هم آسان دی او دا خو الله هم زموږ په شان انسانان لرا لېږلی څه بل چاله خو یې نه دی رالېږلی. نو ده وویل مونږ به ډیره د دین په باره کې خیسته آسانه خبره دی خلکو ته کو. دغلته دعوت وکړه د مغرب طرف ته اوس دې طرف ته ځي مشرق طرف ته. ثم اتبع سببا بيد روان شه په بل لار باندې چې دا د مشرق لار ده. د دنیا درې طرفه د کتلې دي دی خواتلې مغرب دی خواتلې مشرق دی خواتلې شمال ته دی خوا آبادینه و انداد طرف یې نه دی ذکر کړی. حتی تر دې پورې اذا بلغ کله چې دی ورسید مطلع الشمس زید را خطو د نورتا. د دنیا داسې اخیری سر ته ورسېده چې هلته دا د مکران او باختریا وغیره قومونه مفسرین لیکلي دا دیرو او دا په دې غارونو کې اوسېده. نور به ډارک په دیوان راخته جامع به هم سمې نه اچولې. پخوانی تاریخونه چې وګورئ دوی ډېرې تذکرې کړي دي او دلته مفسرین هم ډېر اوږده بحثونه کړي دي. خو مونږ خو چونکې هغه ذکر کوو لفظي ترجمه ده صرف هغه خلاصه تیرالو. هلته ورسېده د دنیا آخري سر چې کوم طرف نه نور په اولني قوم راخیږي. وجدها وی مند دان ور تطلعو چې دا راخته علی قوم په داسې قوم لم نجعل لهم چې مونږ نو نه مونږ نو مقرر کړی د دې خلکو دپاره من دونیا د دې نور مخې ته ستره کمه پرده چې د دې نور مخې ته کمه پرده نو ډایرک به پرې راخته او دوی به په غارون مارون کې اوسېده. بس داسې قوم د هغه زمانې نو کذلک د قشان کار یې ورسره وکړ لکه کوم کار یې چې د مخکې قوم سه وکړو د مغرب طرف ته. وقد احطنا یقینا را گیر کړی مونږه بما هغه سامانونه لدیه چې کوم د دې ذو القرنین سره خبر په خپل علم او خبر کې. الله دې سچ کوم ټکنالوژي د هغه زمانه او سامانونه دا غي خبر ما سره ده. ثم اتبع سببا به دې روان شباب لار باندې دا اوس دې طرف ته تللی شمال طرف حتی تر دې پورې اذا بلغ کلج دې اور سید بین الصدین مینز د دوه غرونو ته اخیری طرفون ته لاړل. آغا کم چې اخیری طرفونه درې داریال وته وي دا د روسو د چین ملکون نه وړېدلې اخیری طرفون ته تلې. الته چې ورسېد وی کته دوه غرونه دي وجد من دونه ما وی مندل د دې غرونه ته نزدې قوما یو قوم لا یکادون دا قوم نزدې نو یفقهون قولا چې پوه شي په خبره باندې جبه باندې نه پوهېده. نو د دغه قوم سره د ترجمان په ذریعه خبرې کړي بچانو سره ترجمانه نمی کړه دا اری جب خلک ساتلی ځان سره. نو دوه سره ترجمان په ذریعه خبرې کړي دي. ګور ډیر لوی ولی دی د زمانی بادشاہم دی والله ولله د دین مرتبه ورکړي ولایت خو په غیبونه دی پویونه دی قوم په جبه پوي. ذو القرنین تذکرہ الله قران کې کړي نیک سره. نو دا د قوم په خبره نه پوي دا غوي د په خبره نه پوي نه غوي ته شکایت کوي. معلومیږي دا چې کله د عادل والا بادشاہی کنه په کار د قوم د چانه بچ کې د ظالمانو دغه قوم د یاجوج ماجوج نه تنگ دي ظلمونه پی کوي. نو ته شکایت کړې ادار الګې دلې د یاجوج ماجوج مخ ته دیوال والا دی او دسه دیوال والا چې قیامت نه مخ کې بکولاوي دمر مضبوط دیوال والا دی. قالو دی ویل یا ذل قرنین ذل قرنین سبن یاجوج ماجوج یقینا یاجوج ماجوج چی دی پختانه ته زوزی مازوزی وه او دغه رنګه هغه وخت تاریخ د چین چې دی کې وته ګاګ می ګاګ وای. بعضي خلک وایي داسې دروغ خبره ده وایي دا داسې واړه واړه دي وایي یو لیش دي وایي او دا یو غوږ مو سم غټ دی وایي دا بل هم سم غټ دی وایي چې سمولي دا یو غوږ لاندې کې دا بل د پاسه کې ځان یو بړستن شي او بل بستر شي. دا اسې خبرې دي ګب شپ انسانان دي زموږ په شان انسانان دي. خو حدیث کې شکل داسې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا مخونه چیت تیل کړه ډالونو په شان لکه مجانی مطرقه چې تپلې شو ډالونه داسې دي. لکه دې دغه ته وګوره جاپانیان چینین دا زاره قوم داسې خلک دي دا بیخي دا مخ داسې ورغلی ته بیا چېرته چا سره جنګېدلی دی او دننه ورنوتی دی لکه د ګاډي شو چې دننه ورنوځي اکسیډنټ په وخت داسې شوي دي. او دا چې دی ډېر فسادي قوم دی. د الله نبی دا فرمایلی دا چې کله را واوړي په دغه
دیوال سوره کی کنه قیامت نماخ کې نو چې څو قسمه دریابونه او نیرونه مخې له ورزې دغه وبو ختمي کی د دې اولنې لخر چې راځي وبو ختمي کړي هغه اخرنې لخر چې راځي وبو الکه دلته لکه چې چرته وبو به زما خیال د زه خوښ دلته لکه چې وبو دونه دغه قوم دی وحششان قوم دی او د انسانان په قتل کې ټول عیسی علیه السلام متي د مؤمنان دی غرونو طرف ته کې جلر شي دی خلکو سره دغه مکوې کار ملره یو طرف ته شي مؤمنان به الله ته دعاګانې کوي به الله دوی ختم احادیث کی تفصیلات راغلی دی او خطبو کې مونږ ویلې او ان شاء الله دی اختر نه بعد چې کوم زموږ د جمعې خطبات دی کې به د یاجوج ماجوج تفصیلات بیانو ځکه دی باندې ما پورا الحمدلله هغه دلایل او تفصیلات راغون کړی تیار د الله په توفیق باندې بعضی خلک داسې ظالمان او بدبخت شته دین هم انکار کوي وایي دا د ټکنالوژۍ دور دی وایي دا یاجوج ماجوج په کوم ځای کې دي چې وایي دا مونږ ونه لیدل جازونه وایي الوزي او دا مونږ وایي جازونه داسې ځای ته نشي تللی چې ستاسو په دې متمدن دنیا کې ځای نه دي بعضې داسې غرونه دي جاز پرې نشي ور اوړېدلی هلته به څنګه ورشي او اوس خو چې کوم دی وایي د یو معمولی ځای مو دي دغه نه نه دی پاتې سیټلایټ نه دا به څنګه سیټلایټ کې نه راځي مونږ دا څنګه سیټلایټ دی چې د امریکې په زرګونو کنټینر یووالی شو دی یو هم پته ونه لګېدله او په اواره دنیا کې ووالی شو دا څنګه سیټلایټ دی داسې ګپ شپ دی داسې خبرې رنګونه غورځي مونږ ته هر څه ښکاري او ما شي ښکاري ده تا ته هیڅ هم نه ښکاري ګپ شپ لګېلی دا د الله قدرت دی بس یو ځای کې دي او هغه ځای داسې دی چې هلته نه جازونه ورتلی شي او نه بل شي او دوی پکې دېره دي بس دنیا کې اوس داسې ځای نشته دی چې بعضې جازونه نه شي ورتلی هلته ورکېږي یا راغورځېږي سمندري بعضې داسې علاقې دي او بعضې داسې د غرونو علاقې دي او دا یو ځای کې دېره دي بس ندی ویلی دا یاجوج ماجوج چې کوم دی ان یاجوج او ماجوج مفسدون فی الارض فسادونه کوي په دې ځمکه کې فهل نجعل لك ان ای مونږ راجم کو استاد پاریز القرنین سے خرجن سے خرچ او چند علا ان د دې د پارا تجعل بیننا چې تجول کې زمون مینس کې او بینه او مودو دی مینس کې صد یو دیوال چندم راجم کو خیر دی تاسو ور تعاون مو کو فنڈنگ به وکړو بس برالې یو دیوالو یې زموږ او د دې قوم مینځ کې چې راپسې دي خوانه راځي قال هغه وتل ستاسو چندی مندی زمانه دي پکا ځکه چې عادل بادشاه هغه د قوم پیسې نه تباه کوي اس بیس قال هغه وته ما مکنی فيه هغه طاقت چې الله ما ترا کړې دي فيه په دې ځمکه کې الله را کړې ربي زما رب خیر نه ډېر غوره دي ما ته چې الله کوم طاقت را کړې دا غي په وجباني زه چې دی ستاسو دغه ته زما جت نشته دی بس مال الله ډیر غوره طاقت را کړی دی خو یو کار به وکړي چې ما سره به افرادي قوت باندې تعاون کوئ چې دا دیوال زه جوړوم تاسو به راسه پکې کار کوئ بالکل وایي تیاری فاعینونی نو زما مدد وکړي بی قوت په قوت د سړو سره سړی په کار دي کنه کار لو سړی په کار دي کنه اجعل بینکم زبا واچوم جوڑ بکم ستاسو مینس کے و بینوم او دی مینس کے ردمانی او دیوال دیوال شروع کا او دیوال دیس شروع کا جدو اس پنی بلاکونی پکی لگوال ناشنا دیوال لے و توی آتونی راوڑی ماتا زبر الحدید اگا ٹکڑی جوڑی شوی دو اس پنی بلاکونی حتی تردی پوری دا ساوا کلی چی برابر کڑا بین سدین پمینس دا سرونو دا غرونو کے دا بلکونه دونه وخی جو چا کم دو غرنو کنه د دی غر او د دی غر دی سرونو سیدا دیوال برابر کبدی مینس کې او بد دین اخوا قوم پاتش کم چې دا یاجوج ماجوج نه په دی وخت کې دوی ویل اوس تامبر اوړ یو ویلی کې په اور باندې چې دا په د پاس را واړو نو د دی وس یو خو وس پنه اسی مضبوطه ده ا بیا چې د وس پنه د پاس قلیم را واړې نو بس خو مضبوطه شي تامبې پر را واړا سمې کلک کده دیوال قال انفخوا دی ویلې اپوکای پوکې ورکای اورلا او دغه رنګ دا دیوال چې کوم دی د دې یخت وی اور بلک او دا دیوالې پر اگرم که حتا تر دې پوری دا جعلهو کله چې وګرځو دی دیوال لر نار نور دیوالې سمرا گرم نو چې دیوالې گرم کنو بل تر ته وته تامبې لیکلنه روس راولې تامبا نو تیار چې اوس پنم گرمی او تامبم گرمی پر آوالی نو سم ہو لگی گیا سوری موری ٹول بن شو قالوی بیلی آتونی مال راوڑی افرق علیه چیز اوس راوالوں پا دی باندی قطرہ تامبوی نکلے شوی تامبی پر آوالا ولی اوغا سوری ارسی ولی بن که خمز بود شو
فمستعون دی واستاقت نلری ان یظهرو چراوخی جبدی دیوال دا یاجوج ماجوج نشراقت ومستطاعو طاقت نلری لہود دی دیوال نقباد سوری کولو سوری کولو امنش حتی بیا اوس گورا دا عادل او دا نیک بادشاہ او دا کمران طریقی چا تکبر نکی زمانگا اگی چرت دون اگونی پول نی جو کڑے بیا پی غٹی غٹی دا غلقی دا افتتاگانی کئی چې دا پلانی خان چې کوم دی هغه جوړ کړلو تیس مار خان راغلی او دا پولی جوړ کړی دی هغه دا جوړ کړی هغه بیا افتتاح کوي لګو د قوم پیسې تا پہ ولګولی څه د نیکه د کوره دی راوړی چې جوړ دی او هغې کوم چې حساب وکړي د نیمې نزید پکې ټیکه دارانو انجینیرانو والي توره هم وکړله قال نذیذ القرنین ویلې تکبر نه کوي چې ما دلته سونه غټ دیوال جوړ کړو سونه لوی پراجیکټ مې سرته ورسوو وینا نه هذا رحمت من ربی دا رحمت دے زما در رب د وجنا زما در رب د طرف نه دا رحمت پما وشه الله را سمدد وک چې ما دا دیوال جوړ دا رحمت دے زما در رب د طرف نه فاذا جاء وعد ربی وصرت یوبل وعد ور یاد قیامت ور قیامت برازی دا دیوال به دړي وړي شي ګور یو وخت بده شریش د اخرت خبري وته کوي د شه حکمران په کاری سړی ته د اخرت خبري وک او د الله د رحمت خبري وته وک دا نه چې کټ کټی دا وی زب دا وکم او زب دا مې چې کای کنه ډیر کنه دا موږ وایو چې دا مسلسل روان دی مې او مې در چیلې په شان وازونه کوي نا مې سم نشي کوله مې ایسا کروم او مې ایسا کروم مې نه ایسا کیو مې نه الی کده مې نه غیر هم ته سوي کنه بوي چرته دا الله نوم بم یادې کنه بیا دې دو ویل نه دا رب رحمت دې او کله چې وعده راشي د رب زما چې قیامت وعده ده نبی به دا دړي وړي شي ګوره دا زما د اوسپنې دیوال به مو غورځي چې قیامت راشي فاذا جاء وعد ربي نو کله چې راشي وعده زما د رب جعله دکا او به ګرځي دې دیوال لرا هموار د ځمکه سره او دړي وړي وکانه وعد ربي او د وعده زما د رب حقا یقیني دا یقیني وعده ده چې قیامت به راځي وترکنا بعضهم او پری بغدو منگ بازی ردو یوم ایدن پا دا غرز بانی موجو فی بعضن چی چپی با وی ورن نوزی با پا بازو کی دم رو دیر بوی دا یجوج ماجو چی دا بس سمی چپی وی دیر زیاد با ما روستو بسورت انبیاء کی رازی وهم من کل حد بین سیلون دا ار دیر اکی و غرط چی بوری تبی سمرا تویی گی تی دم رو دیر برا روانی سم دیر دی او صلی فرمائی ونفخ في الصور وبوكي بوكليش بش بيلاي كيف جمعناهم جمعا راجب جمعكم دا خلق طول جمعا پا يوزل پرا جمع كولو فجمعناهم ديبم راجمكو جمعا پرا جمع كولو سر وعرضنا وراخ كاربكم جهنم جهنم يوم ايذين پا دا غرز باندين الكافرين دا پارا دا كافران وعرضا براخ كار كولو سر الذين دا كافران غكسان دي كانت عينهم چویسترگی دا دوی فی غطا ان پا پردو کی عن ذکری زما دا ذکرنا فی غطا پا پردہ کی پسترگوی پردہ را غلیوا دا غفلت زما دا ذکرنا اللہ وی زین یادا والا وکانو دا کافران لا یستطیعون سمعا چی طاقت نلرلو دا وریدو دا حق حق تی غگم نکی خود افا حسب اللذین آیا پس گمان کڑی غا کسانو کفروج کافران دی ان یتخذو عبادی چی دوینی ولی زما بندگان من دونی سوا زمان اولیاء مددگاران چی گنی دا بول سا فیده ورکی زمان غیر اللہ وی نور مددگارانی نی ولی زما دا بندگانو او اغین مددون غالی چی پلانی بابا را ورا سگی فلانی بابا بمونگا جنت تبوزی او سپارش بمکی او دا اللہ وی ننا دا نشی کوالی اینا اعتدنا یقینا تیار کڑی من جہنم جہنم لیل کافیرین دا پار دا کافرانو نزولا تیار میل مستیام قلت و تو اے زمان نبی حل ننبئکم آیا من خبر در کتا ستا بالاخسرین اعمالا پا غدیر تاوانی خلق باندیش پا اعتبار دا عمل سر تاوانیان دی بالاخسرین خبر در کو پا غدیر تاوانیان چه سخت تاوانیان دی اعمالا پا اعتبار دا عمل سر دا عمل پا لحاظ تاوان چه دا خطرناک تاوان دی دا دنیا تاوان کدی وکو کارخانه کی یا پا دکان کی کاروبار کی سبب بیا نوری وگٹی خیر دی پچې عمل دیو به له کنه ول عیز بالله دا ډیر سخت تاوان دی دا سوق دی دا عمل تاوانیان الذين دا کسان دی ضل سعيهم چې برباد دی ردی کوشش فی الحیات الدنیا په دې جون دنیاوی کې دنیا کې کوششونه کوي برباد کوششونه دي ځان مو کړی ځان مستړی کې عمل هم برباد شي
بدعات کوي، شرکونه کوي، عرسونه کوي، د غیر الله په نوم نظر منښتې کوي، تور چیلی روان کړي باباګانو له، نور د کفر کارونه کوي، لګې د بدینۍ دپاره منډې وایي، سعی وکړه سعی برباده. وهم یحسبون، او دوی دا ګمان کوي، انهم یحسنون صنعا، چې یقینا دوی ګنې ښایسته کار کوونکي دي. خیال یې دا دی مونږ ښه کار کوو. اهل بدع او کافر بد کار کوي، بد کار ته څه وایي؟ ښه کار، مونږ ښه کار کوو. نو اولئک الذین، دا هغه کسان دي، کفروا بآیات ربهم، چې کفر یې کړی په آیتونو د خپل رب باندې، ولقائه، او په ملاقات د الله باندې، قیامت نه مني. فحبطت اعمالهم، نو برباد دي عملونه د دوی، فلا نقیم لهم، نو مونږ به نه ودرو د دوی د عملونو دپاره، یوم القیامت، په ورځ د قیامت، وزنا، وزن. عمل یې دونه بیکاره دی چې طوله متنه ودرېږي، ځکه سپک دي. ذالک جزاؤهم، دا بدل دی جهنم، جهنم دے، بما کفروا، په سبب دی چې دی کفر کړو. واتخذوا آیات، یو دین ولی زما آیاتنا، ورسولی، او زما رسولان، هزوا، پټوقو، ای پورې ټوقی کول. ان الذين سروا، بشارت مؤمنان ته، ان الذين امنوا، یقننا کسان چې ایمان راوړی دے، وعملوا الصالحات، او عملونه کړی په سنت طریقه باندې، كانت لهم ببد دي پارا جنات الفردوس، اي جنت ند فردوس، نزلا تيار مل مستيا، خالدين فيها، هميشه بي دي پاغي كه لا يبغون عنها، نباوري دي داغي نه حوالا، پداس حال کي بدلي تي و کي، لا يبغون دي بن لټي نه بغواړي، ان لا يطلبون، نبا طلب کي عنها دي جنت نه حوالا، كم بدلي دا بنو شي الذين بدل کو بل زلم بوزا، دا طلب بن کي دي د دې وجه دار چې هغه د نعمتونو زی دی مزیدار، او اعلی جنت چې دی جنت الفردوس دی، او د الله نبی فرمایي دا د الله نه غواړی. قل و ته ووایه، زما نبی، لو کان البحر، که چرته شي دریاب، مدادا سیاهی، لکلمات ربی، د پاره د کلماتو زما د رب، د دریاب نه صحیح جوړه شي، او د الله رب العالمین کلمات او صفتونه لیکل شروع کړي، لنفد البحر، نو خامخا ختم بشي دا ټول دریاب، قبل ان تنفد کلمات ربی، مخکې له دینه چې ختمې شي کلمې زما د رب، دریاب به د رب د صفتونو د لیکلو نه مخکې مخکې څه شي؟ ختم به شي. سورې لقمان کې ورته بیا وایي چې که چېرته دا سمندر او سره اوه سمندرې نورې شي، دا ټولې ملګرې شي، او دا د دنیا ټولې ونې قلمونه شي، دا به ختم شي په لیکلو لیکلو باندې، دا دریابونه به هم ختم شي، او دا قلمونه هم، خو د الله کلمات به پوره نه شي. ما نفدت کلمات الله، دلتم وی، قبل ان تنفد کلمات ربی، مخکره دینه چې ختم شي کلمې زما د رب، ولو جئنا بمثلی، اگر که مونږ راوړو د دې په مثل مددا نور سیاهی، قلت تو وای زما نبی، انما انا بشر، یقینا زه ګوره بشر یم، مثلکم، استاذ بشان، بشریت کې مونږ یو شان یو، خو فرق دا دی زما استاذ مینځ کې، یوحا الی چې وحی کېدی شي ماته، الله ما ته وحی کوي، زه پیغمبر یم، او د وحی خلاصه زما دا ده، انما الهکم، چې یقینا حقدار د بندګۍ ستاسو، اله واحد، حقدار د بندګۍ کې یو ذات دی، بس د غیر الله عبادت نه ځان ساتئ، او د یو الله عبادت وکړه. دا د ټولو پیغمبرانو د وحی خلاصه ده. فمن کان یرجو، نو هغه څوک چې امید لري، ان یقین کوي، لقاء ربی، په ملاقات د خپل رب باندې، د چا یقین دی په دې خبره زه به د رب سره ملاوېږم، قیامت را روان دی، نو څه دي وکړي؟ دوه کاره دي وکړي، نیک عمل دي وکړي، او شرک نه دي ځان وساتي. بس یو چې کوم دی، د شرک نه ځان ساتل، او بل د سنتو تابعداري. فليعمل عملا صالحا، نو عمل دي وکړي دا انسان، عمل نیک، یعنی د وحي په رڼا کې، د سنتو په تابعدارۍ کې. یو خو به دې عمل قبلیږي چې په سنتو بینای، او دویم شرک مکوه، او اخلاص وکه په عمل کې د الله د پاره وکه. ولا یشرک، او نه دي شریکه به عبادت ربی، په عبادت د خپل رب سره حدن چا لرم، دا حدن د زویل قول د پاره راځي. معنا دا د ایسی او بابا یا نیک انسان بزرگ دا د الله سره نه شریکه. سورۃ مریم دی کوم د نیکانو انبیاء او اولیاء تذکره ده، او الله رب العالمین دا غی عجز ذکر کوي، او خاص کر تذکره په کې د مریم دا او د عیسی علیه السلام، ذکر مسمى کړي په سورۃ مریم، مکی سورۃ دی. بسم الله الرحمن الرحیم، کاف ها یا عین صاد، الله پوهه دی په مراد دی حروفو، ذکر رحمت ربک، دا یو یاداش دی د رحمت دربستان، الله رب العالمین یو یاداش ذکر کوي،
در رب یو رحمت ذکر کئ پچا باندې په یو بنده چې زکریا نوم یو علیه الصلاۃ والسلام چې ګور الله رب العالمین څنګه خیسته رحمت پد کړل چې هغه ته پټه دعا کړی دا عاجزی کړی دا بچی ته غوښتې والله ول بچی ورکړی دا رحمت دې درب کنه ذکر رحمت ربک ادا یاداشت دې رحمت درب ستا عبد او خپل بنده باندې زکریا چې زکریا نوم علیه الصلاۃ والسلام اذ نادى ربه کل چې आवाज وکړو دی زکریا علیہ السلام خپل رب ته په عجزی نداء خفیا आवाज په پټه باندې بس الله ته ځان لګیا قال ویلی ربی زما ربا ګور په وسیلو کې یو وسیله ده د خپل عجز به الله ته وسیله کې خپل عجزی به الله ته بیان د خپل عجز الله ته وسیله کړی ربی زما ربا انی وهن العظم یقینا کمزوری شوی دی اډوکی منی زما واشتعل الراس او تک سپین شوی دی سر زما شیبا د وجد بوډاوالینا اډوکی می کمزوری شو بوډا شوم یا الله او د سر ویختم هم تک سپین شوی ولم اکن بدعائک او زنیم په وجد دعا ستان ربی زما ربا شقیا بدبخت او محروم زه چې تانه دعا غواړم نو یا الله ما مو محروم کوا او مو می بدبخته کوا منه هر کله می چې دعا کړی تا قبول کړی دام قبول کړ اوس د دعا مقصد ذکر کوي چې دا بچی ولی غواړي ورستو زما وارثانو کې د څوک نشته چې دین بیان کړي پیغمبران سره دین غمی د دنیا او د باغونو او د ځمکو د سرمایې غم سره نه و انی خفت الموالی یقینا زیریګم په دغه خپلوانو تر ګورانو باندې می ورای زمان ورستو پس یریګم په دین باندې چې دی بر دین کارونه کې وکانت امراتی عاقرا او د بیبي زما شانډا فهبلینو یا الله روبه خماته من لذن کد خپل طرف نا ولی یا وارث د دینا چې د دین وارث شي د دین ولی شي کار د دین سنبال یری سنی چې وارث شي د دین زمانہ و یری سو وارث وګرځي من آل یعقوب د دین د اولاد د یعقوب علی السلام نا ته قران دی یعقوب علی السلام چې کوم دینو چې دا غیر دعوت مخ کی بوزي چې دین د توحید نه وجعله وګرځو یا الله زما دی بچی لره رب زما رب رضیا ورکړې شوی الله ولا دعاء قبولك مخي سورة عمران كم تيرا شيوا رستم رازي بيا يا زكريا اي زكريا إنا نبشرك يقنا منتال زير دركو بغلام پداس يوالك اسمه يحيا چنم داغب يحيا وي لم نجعل له مغند گرز ولي دلرا من قبل مخي ردينا سميا سوك هم نامين تده پشان نمم مخي چالا گورا نده ورکر دا نمر لالله كي خود اولنه انسان ده جي يحيا نميده دام یو د فضیلت خبره ده قال دو ویلی زکریا علیہ السلام نخه غواړي نخه بسی په کومه طریقه به زما بچی کی ا نخه رستو ذکر کوي د کیفیت طلب کوي دلته وس قال دو ویلی رب زما رب ان یکون لی غلام په کومه طریقه به زما د پاره حلق وکانت امراتی عاقرا او د بیبی زما شاندا وقد بلغت یقینا زم رسیدلی من الکبر د بوډا والی د وجنا عتی یا اخری حتا اخری حد بډاوالی دی زما بیبی مې شاندا معنا دا ده زه به بیرته ځواني کم کنه بل واده وکم څه چلو قال الله تو فرمایل کذالک تبم دغه شانته من انت کذالک قال ربک ویل استرب هو علی هین دا کار په ما باندې آسان دی او قد خلقتک او یقینا تم ما پیدا کړی و من قبل مخکره دین ولم تک شی او تنوی کم سی زیات کړی شوی تاسو تذکری نه کیدلې څنګه الله پیدا کړل نو د قشان چې څنګه مت د نش نش تکړی بچې بم دل درک نه دی اوس نه خطلب کئ قال او فرمایل زکریا علی السلام رب اجعلنی ای زما رب مقرر کا زما د پاره آیه ان یو نخا قال الله تو فرمایل آیه کان خستا داد الله تکلم الناس چې تب خبر نش کولې د خلکو سره او یاد و ما نه تب خبر نه کې د خلکو سره کولې به شیخ نه به ثلاث ليال سويه دريش په پداس حال کې چې تو بالکل روغ او برابرې الته سوره ال عمران کې ورځي ذکر کړي دلته شپې ذکر کړل شپه مخ کې په ورځ باندې ته اصل ذکر فخرج ان دي روت على قومي په خپل قوم من المحراب د خپل عبادت خانينا دا اوس هغه ټیم دی چې دی اوس خبرې نه کوي فاوحى اليهم نو په اشاره باندې ویل دي خپل قوم ته ان سبحوا پاکی وای دا الله بکرتا و عشیا سبای او بیگای اوس الله یحیی پیدا کا ادماج کنا قران کې ته ادماج و مینس کې غټه خبره حذف کی بس به خبره شروع کی دبل زین یحیی علی السلام الله پیدا کړي بیرا لوی کړي دے
نبیو تا دا خبر کړی او قل نازل تحزب دې منګ ویل یا یحیی اے یحیی خذ الكتاب ونس کتاب د الله بی قوتن په کوشش سره واعطیناه الحکمه دا کوم کتاب دې تورات احکام ټول د تورات په بنی اسرائیل کې بیره واندی تر کوم زمانه پوی عیسی علی السلام زمانه پوی منګ ویل دا کتاب په کوشش باندې ونس واعطیناه الحکمه ورکړی و منګ ته پوی د دین سبیا په حال د وړوکوالی کې وحنانا نو ترس کول په خلکو باندې من لدنا زمونږ د طرف نه نرم زړیو خلکو باندې ډېر ترس راتلل او داسې انسان د الله ډېر خوښ چې دا رفق پکې وي وزکات نو پاکوالی مې ورکړی وکانه تقیه و دې ډېر تقوادار الله اکبر الله ورسول ښایسته صفات ذکر کړي بل دا د وبرن بوالدی او و دې ډېر احسان کوونکی په خپل مور او پلار باندې او بل ولم یکن نو دې جبارن زیاتې کوونکی په خلکو عصی او نافرمان د الله نو تس انسان خولی خولی صفات بکر و سلام علیه و سلام من سلام من الله او سلامتی آده دا اللہ را طرفنا علیه پا دی یحیی علیہ السلام یوم پا غرزبانی ولیده چی دے پیدا کرده شوه و یوم پا غرزبانی یموتو چی دے بمرکی گی معلوم شو مرک پیغمبرانو بندی رزی دا حق دے و یوم پا غرزبانی یبعثو حیا چی دے برا پورتکی دے شی بدا سی حال کچی بیا بجونده کی گی گور یبعثو حیا دا دلیل بدی چی مخ کی جون نشتا د قیامت پر چر پورته کیږي پیغمبران ته به بل جون ملاویږي ا د برزخ ایمنس کې حزب کړی دی هغه خودشي دی ولیکن لا تشعرون دی کنه سوره بقره کې الله خبره فیصله کړه چې تاسو پینه پوهیږئ چې نه پوهیږئ به په مناظری سره کېد الله باندې ځان دې سترړې کول انجی دی جوړ کړی خلک دې په غم اخته کړی بس الله تاسو پینه پوهیږئ شته دی د انبیو د پاره مې خپل جون دی د برزخ دا شو دا د پاره مشته دی الله فرمایي تاسو پینه پوهیږئ او مزید یل تداوی بیا برا جون دے کی گی اللہ قیامت پورز باندے وذکر فی الکتاب مریم اس دا مریم حالات ذکر کی گی او سر با دی سر دا عیسیٰ علیہ السلام حالات ہم ذکر شی وذکر و بیان کد نسیت پا طور باندے فی الکتاب پا کتاب دا اللہ کی مریم حالات و واقعات دا مریم اذ انتبذت کلچ دا پڑڑا شوا من اہلها دخبل کورنینا مکانا شرقی اغا مکانی شرقی طرف تک کم طرف تک نور راخی جی دا بیت المقدس نه مشرق طرف ته ځو الته لاړه ځان لې او پر دوله غو عبادت وکاو دا ډیر عابد وکړه مریم کې مانام د عبادت پروت دیتا ستو مویری سورې عمران کې مریم مانا و عابد نه پدی کې فتخذت دی جوړ کړل امین دونې د دې خلقونه اخوا ته رب ته حجاب نیو پرده یې نه د دوینه د بچاو د پاره مین دونې مزکوي چې دې نه خلقونه اخوا نو خی عبادت بوک دا تجربه ده چکله سونه د خلکو نه جدای نه خسته عبادت بک اش مرګورو کې راګيري بدل تبه غپ لګیل تا غپ ا د عبادت ټیم بر من ټول زایو برباد ته تجربه کوي تاسو په دې باندې او الله دې تاسو کتلې خو الله دې بیا بوزي مون ټول او کني تلې الله ام بوزا حج عمره له ال تم دای چل کو دوستانه دی وکنه تعلقات دی ډیرو نه بس بیا بس یو سره غپ ولګي بل سره بلډینګ کې غپ ولګي مسیح حرام کې مس خبره کې نه به د دعا تفریدي نه به تواب تفریدي نه به عبادت تفرید سونه چې مرګري نه جدا کېدی شو موبایل بندوه بس عبادت به ډېر وکړي هسې سونه دا خبرې کې بس ټول ټایم به دې ځای شي او په دې اعتکاف کې مونږ ګورو دلته مرګري کېنی اعتکاف ته ځو ته دا ویم دا موبایل مه استعمالوه د دې وجه دا ده چې موبایل باندې کله یو سره بي تکي کله بل سره بي تکي بس هغه ټول ټایم دې برباد شي او د شپې به ناستې ګپونه به لګوي په دې خپل عبادت خانه کې ملاقاتونه به سره کوي څوک بوله د بار راځي او سبا د خپل مرګري وبل سم ملاوي اله کنه تا خدا شپې د الله د پاره وقف کړی دي پرېګ د ځان لشه الله د پاره عبادت وکړي د اړه دی پاک شي خسته شي دا خو چې کم دی د دې د پاره چې انسان تزکیه تو نفس راشي کنه د عبادت دې سره د انسان تزکیه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بکله چې کم دی وي بار لاړو شړو دشتو ته بووت کله باغون طرف ته ځان لبه الله یادو دې سره ډېر خپل کیفیت جوړي سړی عبادت کی ذکر کی تلاوت کی د څه علما او استادانو زمونږ مونږ ولیدې سفر به ورسه مونږ نه بجوده شو چې مونږ وکړه چرته دې غرونه لاقو کی غبرال لبلاړو سواد ته بلاړو مونږ به چې کته لوري وته قرآن به کول او کړو او اواز ناس لو دیو کمر شاته پټ الته تلاوت کو لکه په کیفیت کیږي دا نو مریم هم ځان لزی جوړ کړ خو دینه دا پیرانو چې لنه معلومیږي چې پیران چې لکوشي کوي اخو د شریعت نه خلاف کارونه ا تصوف چې کومه طریقې نا عبادت اللہ کا ذکر و کا تلاوت بو کی دعا بو غواڑ
پدغه وخت کې دا پدغه کیفیت کې دا الله ولا جبريل لا لګلې فارسلنا الیها نراو لګم د دې خاطر روحنا غروح زمونګه چې جبريل علی السلام دی روح القدس فتمثل لها شکل جوړ کدی جبريل دی مریم تبشرن د بندا سویا چې برابر بندو انسانو دی دا خیالو کو ګور لوی ولیه ده دومره غټه ولیه ده چې په قران کې نوم راغلی خو په غیب نه پویږي جبريل نه پیژني چې دغه جبريل علی السلام نه وقالت دي مريم وتويلي اني اعوذ بالرحمن يقينا زقنا غوالم پر رحمان ذات من كستانا ان كنت تقيا كيت د الله نه يريدن کنو پډړ شدي زين لاړ شا تاسو کله تاسو ګوري لکه پدی باندې دا ناري نه ډیر بدی ښکاری سره چې خزو زه ته زي یوزه کې زنانه نه است د باندې سره دا خزو خوې پکی چرته بغمی چرته بخالي د خزو مینس کې ونه است مولې شوی به لکه ست زنه نه دي دغه جوړ کړي بي غیرت خزو مینس کې نه است دا ډیر سپک صفت دی دا خزو مینس کې سړی دی یو ځکه زنانه دی وقته تاسو سر ورخاره دا بازی الکان د سې کې چرته غم خادي زنانه راغونډې شي په دې باندې باندې د خزو مینس سره نو وې زما مور خو بدلته نه وای مور خو بدلته وسته ته مور در یاد شه په دې وخت مور بسې جبوي شي د غریب وې مور خو مې بدلته نه نو مریم وته تل تاسو ګوري کته د الله نه یریږي نو دا خو زنانه ذاتي تل تاسو کې په ډډه شه خوش هغه وته تعارف وو زده الله را طرف نه استاد یې ما جبريل یې ما الله اکبر دا څومره لوی فضیلت ده دا ګوره ولیه ده پیغمبرانه په پیغمبرانه په زنانو کې نه دی راغلی وره خو ګوره جبريل لیدلې ده په انساني شکل دي ته متمثل شوی ده قال وته فرمایل جبريل عليه السلام انما انا رسول ربك يقينا استاد یې ام استاد رب لی احبلکی دید پارا چیزو او بخمتا تا غلامن یوزوی زکی یا پاک پاک بچی دل اللہ درکی اللہ را اولے گر نو قالت دا حیرانا شو قالت دیوی لی انا یکونو لی پکم طریقہ بوی زمان دا پارا غلامن آلک ولم یمسسنی بشرون او حال دارے چی گتی ندی راولی ماتا او سپوری او پردی انسان بشر مالا او سپوری گتی ندی راول لا بن نکاحی ولا بالصفاح دندا چې نیکه کړی دا او نه چې کوم دې چرته بدکاری ولم اكو بغیا او نه يم ز بدکارا قال ورته فرمایل جبريل عليه السلام كذلك تمام د قشانت ایل کسنګ چتاو ویلې ایس بشر بتاله ګتینه درونی سمره پاکی قران بیان کړی د مریم سمره بدبخت دی يهود چې هغه ته بدکار وي ولا عايز بالله سمره د الله دشمنان دی يهوديان تبوم دسی قال ربك استرب لي هو علي هين چدا کار پما ساند او بل دا زکه دسی کار کوم ول نه جعله د پار دی چ مونږ ورزو دا لک دا جوړ کو ایتن یو نه خال الناس د پار د خلق او رحمتا منا او رحمت دې زمونږ د طرف نه پتا باندې او پني مخلوق باندې زکه الله دین وو ته بیانې رحمت دې کنه وکانا امر مقضی او دا کار فیصله کړی شوی بس دا خبري وشولی فحملته قران کې نور زینو کې راځي جبريل عليه السلام پوکي وکړل د دې په نستونو کې خپل لمن او غریوان کې پدغه پوکي باندې الله رب العالمین د دې هغه حمل ته را وکړل فحملته نو کوته کړ په خېټه باندې د عيسى عليه السلام فانتبذت نو پډړ شل بي سر د دې حمل نه مکانن قصيا اغزيتا چلريو د دې زينهم په لغه مکان شرقي ته تلي وکړ اوس مکان قصيا تلاړه د دې زينهم لور لاړه لوس نورم زکه دا بيت اللحم مقام د دې مکان شرقي نه مو لريو اغزيتا لاړه فاجا اهل مخاض نو مجبور کړ دې لرا غدر د پیدائش د بچي ارے وستلا مجبور ایک الى جذع النخلة اغت دڑی والو تنی د کجوری تا جذع تنی ته ویلې کی نخل کجوری دا مقام دی په بیت اللحم کی د بیت المقدس نه تقریبا اتمی لری دی داز ال تلاړ لو در چی پراغ نو د کجوری تنی ته ډډو والو ځکه د سی وخت کی زنانه باندې تکلیف ډیر نو ډډو وای نو ال تلاړ نو قالت وی ولدی وخت تمنی د مرګ کړي قالت وی ولدی مریم یا لیتنی ہے ارمان دے مال رمت قبل هذا چمړه شوی وې زده دی نه مخ کې و كنت وې زنس یم من سیای رته را چړوی چان پی جندلې زما اډو نم او زما تذکری اډو کېدلې نا نم مینه یادې دل
تمنی د مرگ نه خو منه راغلی ده. حدیث د بخاری کې مرازی دی ولی تمنی د مرگ کړی ده. دا د فتنې د وجه نه د فتنې په وقت کې تمنی جایز دی. دینی فتنه کې به اوس مبتلا کیږم خلک به ما باندې بدنامی لګی ځکه یهود خو ته معلوم یهود بهتانی قوم دی. یهودو کې دا مرض و بهتانونه به یې لګول ځکه د مرگ تمنا کړې ده. فنا دا نو آواز کو دی تا چاوت آواز کړی دا وته آواز کړی دی جبریل علیہ السلام. فنا دا نو آواز کو دی مریم تا جبریل من تحتها د دی لاندې زی د دینا الله تحزنی چې مغم جنا کیگا قد جعل ربک یقینا پیدا کړی ستا رب تحت کی ستا د لاندې سریا یو چینا. بعضې وی وته ویل چې ستا د لاندې بچی پروت دی چې سردار دی سریا سردار ته. بعضې وی سریا دا چینا دا روانه. جبریل ورته ویل مغم جنا کیگا لگ لاندې ځای کې چینه وه دي چینې نه اوبس کا تازه اوبه دي دغه اوبه شولې تازه خوراک به دي صحیح وه. حزی الیک او خزوات ځان ته بجذع النخلة هغه تنه د کجورې تساقط علیک را غورځی به پتا باندې رطبا جنیا کجوری تازه تازه اڼولې شوې ګوره کجوره پسې به بره خیجې هلته نه به غنچکونه را ماتې تنه خو دونه مضبوط چې خوځولی سړی نه شي خو داره دي کرامت شي چې تنې له بسې ګوتې وروړې هلته نه به کجور را دوړېدلې. او بل علماوی دا په دې دلیل دی چې زنانه کله ماشوم پیدا شي دا ډېره کمزوري نو په دې حالت کې پکار چې تازه کجوري وخوري موږ پې پارمي چرګان خلاص کړو بوس پې خورو لګې بیا وي زیړی پکې راوچت شو هله وي د ماشوم هم زیړی شو. کجوره چې دا مفید شی دی کې خپل ګلوکوز دی کې خپل ویټامن دی کې دونه طاقت دی چې بیرته د زنانه کمزوري بیرته پوره شي او ماشوم ته هم دا طاقت منتقل کیږي ځکه د الله نبی چې به ماشوم پیدا شي د مور د پیس کولو نه مخکې مخکې به کجورې به له خوله کې وجووله تحنیک به وله کوه اشیره به یې جوړه کړه ماشوم له به اول هغه ورکړله په خوله کې چې اول د ده معدې ته کجورې لاړه شي دیکې ډېر طاقت دی. یو عالم دی عرب هغه د دې ډېر فواید لیکلي دي. فکولی نخره وشربی اوس کل کوه وقرې عینا او یخې سات خپلې سترګې سترګو یخواله کې نه ده د بچی په خوشاله ده په دې بچی خوشاله اوس. فاما ترین نانو کتوینی من البشر د بشر نه حدن یو تن لرا فقولی نیت ورته ووایا مطلب دا دی اوس په انسانانو سره ملاویږي دي خلکو سره کنه بني اسرائیلو یهودو هغه ټایم کې او دا ډېر بهتاني قوم دی ته ورسره خبرې مه کوه تا باندې به الزام هم لګی ده کوم ځای نه دي بچی وشو سنګ چللی او سنګ چللی لکه دا روستو راځي نو تو تو آیا انی نظر تو للرحمن یقینا ما نظر کړی ده پاره د رحمان ذات صومن د روجې نیولو. په هغه زمانه کې به روژه کې خاموشي وه خبرې به هم پکې نه کېدې بس روژه د خاموشۍ مې ده. فلن اکلم الیوم نز خبرې نه کوم نن ورځ انسی یادی انسان سره بس په دې هدایتو عمل وکړه. فاتت به نری وسته دا ماشوم اتت راغ مریم به سره دی بچی بچی و سره دی او راغ قوم خپل قوم ته تحملو چې په غي کې روچت کړو دا خپل بچی عیسی علی السلام ورکه ماشوم پيو قانو چې دی ولیدو دا دی سو کړو ډیر ناشنا کار دی ډیر غلط کار دی کو مریم دا دی يهودو طریقه ده بهتانونه لګول په پاکو نفسونو باندې. قالوا دي ولي يا مريم مريم لقد جئت يقينا تارات لو كن شيئا فريا يو كار دير ناشنا تا يا اخت هارون اي خورد هارون دم تاكيد دي ما قبل تا عند پار باز خو دا هارون عليه السلام پاولاد کې وځکو ته يا اخت هارون سو کې دا دي رورو دا قول خطا دي. او یو روایت کې دا راغلی هارون په هغه زمانه کې اونې یک سړیو اغه په عبادت کې مشهور او مریم ډیر عبادت کوي خلکو الدام سمغه د هارون خور دن اغه ډیر عبادتونه کوي دام ډیر عبادتونه کوي د دې تشبیه به زکه د اغه سور کول اے د هارون خور ای عبادت گزار خزی دا معنا ما کان ابو کمر اسو ان نو ستا پلار سړی ناکارام ستا پلار خو بد سړی نو. وما کانت او نو امک امک ستا مور بغیا بدکارام پلار دیم خسړی او مور دیم ډیره نیکه وه دا تاسو وکړه. فاشارت الیه نو هغې اشاره وکړه هغه بچي ته خبرې خو یې نه کولې ته اشاره وکړه دې څه خبرې وکړه. قالو دوی ورته ویلې کیف نکلمو موږ څنګه خبرې وکړو من د هغه چا سره کانه فی المهدی
چاغه دې پغې کې سبیا پدا سه حال کې جما شون دې نو قال ما شوم گویا عيسى عليه السلام الله قال او فرمایل عيسى عليه السلام اني عبد الله يقينا زد الله تلا بندم بين خبر ادا کړی اني عبد الله معلومه شه نبی د پاره اوچته مرتبه صد د الله عبودیت سبحان الذي اسرى بعبده الحمد لله الذي انزل على عبده سبحان الذي اسرى تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا فاوحى الى عبده ما اوحى ده معراج په واقع ده اسراء په واقع ده قران د نزول په وخت ده برکت په ټیم په غټ غټ مقامات کې د نبی صفت پس کی په عبد باندې وان كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا التم عبد ذکر کړي ده قران د اعجاز په مقام کې ارزه کې عبد عبد صفت ذکر کیږي د نبی توجد صفت نبی عیسی علیہ السلام ویلی یقینا زد الله بندیم آتا نیل کتاب را کوي بل الله تعالی ما ته کتاب ماضی په معنا د مضارع وی آمد ماضی په معنا د مضارع چند جا اته چې دا شیرونه یادې په صرف نحو کې دا قواعد یادې نه د دې کې فائدہ ورک ماضی په معنا د مضارع ما را کوي بل الله ما ته کتاب وجعلني نبيا وغرزي بمال ر پیغمبر وجعلني مباركا غرزي بمال ر برکتی اينما كنت كم زي کي جزيم مال الله مبارک غرزي سفيان رحم الله فرمای معلم د دین د دین معلم بهم خلق د دین خیمه دا غټ برکت دی کن چتان خلق دین زده کی واوصاني بالصلاه او حکم کړه الله ما ته پمان زبان دی ما ته حکمونه د منظم کی و زکات او پاکوالی د نفس یا زکات نه مراد زکات مالی ما دم تو حیا سو پر جز ژوند دی یما و بر نو زب نیکی کون کیم بی والدتی د خپل مور سره احسان بو سکو مور سره ولم یجعلنی و نبگر زی مال را جبار انزیات کون کی په خلق باندې شقیا او بدبخت جبار هغه چاته وچ رچا حق نه منی بزان ډیر زور اور زان تا وچ ما دي چا حق نشته شقی هغه کس ته وایي چې بدبختی والعیاذ بالله د الله حقوق بربادی والسلام علی و سلامتی ده په ما باندې یو ما په ورځ باندې یو مولد ته په ورځ چې زه پیدا کړی شوم په ورځ الله مال سلامتی را کړو من شیطان نه بچ کړم ځکه دا دری حالات ډیر د عجز حالات دي انسان چې پیدا کیږي انسان چې مړ کیږي او انسان چې قیامت کې به راپورته کیږي په دې درې ونه حالات کې الله مال سلامتی را کوي په پیدایش کې مړ کړ و یوم پاورزبانی اموت چې زما مړ کېږم و یوم پاورزبانی ابعث حیا چې بیا برا پورته کې دې شم پدا سي حال کې ژوندې ويم قیامت به به ژوندې کېږم نو پدا غوښ کې و الله مال سلامتی را کوي ذالک الله وی دا جمله معترضه مینس کرا وړي دقه عیسی ابن مریم چې دا حالات و تاسو وره ذالک عیسی ابن مریم دا چې څه ذکر شو مذکور کلام او دغه صفاتونه ولا عيسى او زوی د مريم قول الحق الذي من اقول قول الحق وما زوينا ذا حق الذي يغوينا فيه هم ترون چ باندې کدا خلق شک کوي ما كان لله ندي ممكن د الله د پاره اي تخذا چ غدي وني سم ولدن كم ولد او ناز ولين د الله د شان سره دا نه خيږي ما كان من ما يم بغي لله نه خيږي د الله د شان سره ممكن ندي د الله د شان سره چغد ولد ونس سبحانه پاک دی الله تعالی د ولد نیولو نو د شریکانو نه رد په نصاراو باندې چغو عیسی علی السلام ته ابن الله ویل اذا قضا کله چې فیصله کې الله امر اند یو کار فینما یقولون یقینا و ای الله لو غکار کون و شا فیکون نو بس هغه موجود شي و ان الله دا اوس عطف دی په کلام د عیسی علی السلام معنی دا د مخکې عیسی علی السلام خبرې وکړلې دا هغه قولونه ذکر انی عبد الله و غیره و غیره او سوی بے مینس کی جملہ معترضہ راوڑلا نبی کلام دا عیسیٰ علیہ السلام شروع کرل خدا کلامی دے پست نبوت نگورا و ان اللہ من وقال ان اللہ دس لے سن او عیسیٰ علیہ السلام دام ویلو چی یقینن اللہ ربی زما رب دے و ربکم استاسم رب دے فعبدوہن خاص دا غا عبادتو کئی هادا سراطم مستقیم دا دلار نیغا نیغا لار دارج دا اللہ بندگی ہوتو فاختلف الاحزاب نو اختلاف وکړو مختلف وډلو من بینیم په خپل مینس کې کمی چې زدی او عنادی ډلې وکړ سې يهوديان او سنا سوارا په خپل مینس کې مختلف
د عیسی علیہ السلام په باره کې مختلف نظریات جوړ. فویل للذین کفروا تباہی د پاره د کافرانو مم مشهد یوم عظیم د وجد حاضرای دا غورز لوینا په لوی ورځ به الله تعزیر شي نو الله به تباہ کړي دا کافر چې د عیسی علیہ السلام په باره کې غلط عقیده جوړ کړي. اسمع بهم ډیر خبا اورید دوی بیا و ابصر ډیر خبا ویني یوم په ورځ باندې تونه نه چې دی به مونږ تراشي او پیش بشي. لیکن الظالمون لیکن ظالمان الیوم نن ورځ فی ضلال مبین په گمراهی ښکاره کی دي. وانذرهم او یره ورک دوی ته یوم الحسرت دا غورز د افسوسونو نه د قیامت یو نوم دی یوم الحسرت د افسوسونو ورځ انسان به افسوس. اذ قضی الامر په هغه وخت چې فیصله به وکړی شي د کارونو د دوی وهم او دوی اوس په دې دنیا کې فی غفلت بغفلت کی دي. وهم لا یؤمنون او دوی ایمان نه راوړي. انا نحن یقینا مونږ چې نرث الارض اخری وارثان یو د دې ځمکې الله مونږ ته به د ځمکې میراث پاتې کی. ومن علیها او هغه څوک چې په مخ د ځمکه باندې د پاسه دي دا ټول مخلوق به مونږ ته پاتې کیږي. و الینا یرجعون او زمونږ طرف ته به واپسی کیدی شي د دې ټولو. واذکر فی الکتاب درې مواقع د ابراهیم علیه السلام حالات ذکر کوي. وذکرو بیان کده نصیحت په تور باندې فل کتاب په دې کتاب د الله کې ابراهیم حال د ابراهیم علیه السلام. انه کان یقینا و د ابراهیم علیه السلام صدیق النبیا رښتونه او پیغمبر د الله. اذ قال لی ابی دعوت الى التوحید چې پلار ته ول دعوت ورکړې په ډیر نرمه طریقه باندې. اذ قال پاو کچ ویلو ابراهیم علیه السلام لی ابی خپل پلار ته یا ابتی زما پلار لم تعبد تپس دلیل بانی بندگی کې ما دا غچا لا اسمعو چې ناوري خبره ولا يبصرون لذل کولې شي ولا يغني عنك شيئا او نشي د فکولې ستانه کم تکلیف ځکه معبود خو اغي چې هغه ستا فریاد ووري تا ویني او تانه تکلیف لري کې دا معبود نه دی کنه دا تی چې بندګی نه کې اوس ورله اولی دعوت د توحید ورک اوس ورله دعوت ورکې د اتباع رسول چې زما تابعداري وکړه. یا ابتی پلارینی قد جا انی یقینا راغلی ماته من العلم علم د پیغمبرای علم نه مراد نبوت الله ماته علم د وحی را کړی پیغمبرې ګرځولې ما هغه علم لم یاتک چنه دی راغلی تا ته فتبعنی نو زما تابعداری وکه اهدک صراطا سویا زه به وښیم تا ته لار برابر په نیغه لاره به روان شي. معلومه شوه د پیغمبر لار اتباع د رسول چی دا سیده لارې. یا ابتی ګور یا ابتی ډیره شفقت کلمه ده لکه پښتو کې موږ یې بابا جان ډیره په خسته طریقه باندې یا ابي وته نه دی ویلې اے پلار یا ابتی بابا جان تا ته ویم کنه ډیر په نرم انداز او په اخلاق باندې اوس یې معنی کوي د عبادت د شیطان. یا ابتی پلار الا تعبد شیطان ته بندگی مکو د شیطان کینسی شیطان دی که جن دی ځکه ان شیطان یقینا شیطان دی شیطان چې دی کان الرحمن عصیا اغه دې د رحمان ذات نا فرمان ته بد الله په نا فرمانی کې واقع کی. یا بتی ازما پلارا سلورم خطاب او تبیاو وصل په دعوت کې تخویف او ير ورک انی اخاف یقینا زیریګم ایما سکا چوبره سیګی تا عذاب من الرحمن عذاب د طرف د رحمان نه فتكون ان شیبت الشیطان ولیا د پاره د شیطان دوست د شیطان دوست بشبر او قیامت کې به شیطان په دوستانو په سب کې را پاسي. زما دا دعوت قبول کړ پلارو ترا په قار ش پلاری دغه زماني غټ پیرو قال او پلاری ویلی اراغب انت ایت مخلون کې عن الیاتی زما د معبودانو نا د رغبت په سیله کې چې عن راشي په معنا د مخ اړول یا اعراض اچھا رغبت په سیله کې فیرش ناغسی سرستا مینې بیا شوق دی وسه بلته عن راغله خاتم مخ اړې زما د الهونه نه منی باباګان نه منی یا ابراهیم ای ابراهیم وصول دمکی ورک لا الام تنتای کتمانن شویل ارجمنک نو خام خاب دي سنسار کم پکانو باندې بدی ولم اني پکانو دی وژنم دا ټول قوم در باندې راغون ډومز کدی خو پیرو کن اوس بدی خپل مریدانو تم چې دا سړی سنسار ک الله شابه سړی و بشوي وهجرنی ملیا او لریش زمانہ ډیر مودا ملی په معنا د ډیره مودم راځي ډیره زمانہ او ملی بل معنا ده سالمن ان روغ مې د مخ نه لریشه چې خوګ نشي د لاس خلک دې سوي کنه چې پقال الکه د مخ نه روغ لریشه غواړم
وهجرني ولريش زمانا مليا روغ جوړ چې د لاسه مو ګور خراب نشي. نو قال ابراهيم عليه السلام براءته او فرمایل ابراهيم عليه السلام سلام عليك سلام د جدائی دی پتا باندې پلار لاړم درنا ځکه هغه نور نه پرې خودن. سلام د متارکت دی ته وای اوس ورته وای پلار بخنه بدله غواړم ځکه کم از کم پلار خو مې یې کنه. سو پورې چې الله نو منې کړې نو د بخنه غوښتله. سوره توبه کې مخکې ذکر شوی بیا وته الله ویلې چې پلار خو دې دغه دی مشرک دی بخنه نور مه غواړه. نو بیا مانا شو خو بخنه د دې دغه د وجې نه غوښتله د دې وعدې د وجې سا استغفر لك حاضر دی زه به بخنه غواړم ستا د پاره ربي د خپل رب نه پلاره. انه کان بی حفیا یقینا د الله تعالی په ما ډېر مهربان دی. واعتزلکم او زه ډډه کوم ستاسو نه وما د هغه چانا تدعونا چې تاسو ورته اوازونه د مدد کوئ من دون الله سوا د الله نه. وادعو ربي او زه صرف دعا غواړم د خپل رب نه. یا خو مراد دا وادعو ربي دعا د استغفار تعالی طلب کوم اے پلاره د خپل رب نه یو معنی ده. دویم دا دو ادعو ربی دعا غواړم د پاره د نیک اولاد چې رسو الله تعالی مال نیک اولاد راکې. دا معنا عسا امید مې ده الله اكون چې زبنه يم به دعا ای ربی په سبب د دعا غوښتو د خپل رب نه شقیا بدبخت او محروم. زما الله نه خسته امید ده. معلومه شو چې کله دعا غواړي په خسته امید به غواړي الله باندې بخولې ګمان کې چې الله مال دعا قبول کړي. فلما اعتزلهم نکلچ پډډ شدا ابراهيم عليه السلام د دې مشرکانو نه وما ودا غچان يعبدون چې دي خلق له بندګي نه کول من دون الله سوا د الله نه. قوم نو داغي د دربارونو نه پډډ ش نو وهبنا له موږ او بخلو د ته اسحاق او يعقوب اسحاق او يعقوب عليهم السلام اسحاق خو زوي دي او يعقوب نو سيد ويني وال مولا اسحاق ور کو زوي نو اسحاق عليه السلام لمي زوي ور کو يعقوب عليه السلام په دې دوه نو زيره وت شو چستاله والله زوی در کی اسحاق و من وراء اسحاق يعقوب به ودي اسحاق بچي کی يعقوب تن وسي زيره الله ور کړ وکلن جعلنا نبيا او دي هر يو لره ګرځول يو مونږه پیغمبر و وهبنا لهم او مونږ بخلي دوی ته من رحمتنا د وجد خپل رحمتنا و بخلي مونږ دوی ته من رحمتنا د خپل رحمتنا ډیر عيسى ډیر رحمت می ورک و جعلنا لهم و مونږ وګرځول د دوی لپاره لسانه صدق ذکر نیک علیا او چتا رستو خلقو کې د دوی نیکه تذکيري کې ټول خلک په نیکي یادای چې نوم یادای په قدر احترام عليه الصلاه والسلام سره وي. واذكر في الكتاب موسى سلورم عقيده موسى عليه السلام چې د کوم عبرتونه دي د کې اصل کې شبهات دي کنه په صورت کې شبهات روان چې دا نیکان پیغمبران دي اولیاء دي مشرکان ته مددونه غوړي نه الله شبهات رد کوي په دې صورت کې دا ما ته محتاج ټول همون کو تفصیلی خبر نه کو زکه اوس لفظی ترجمه ده. واذكر او ذکر کا د نسیت په تور باندې فل کتابی په دې کتاب د الله کی موسی حالات د موسی علی السلام انه کان یقینا ودا موسی علی السلام مخلصا پاک ساتل شوی و کان رسول النبی او رسول او نبی د الله تعالی رسول مو نبی مو بعض خلک به فرقونه کوي کنه او مشهور فرق دا دی رسول هغه ته چې مستقل شریعت او آسمانی کتاب وسري او نبی هغه ته چې د مخکنی یو رسول شریعت هغه جاری ساتي. نو نبی خو په دې معنی چې ټول انبیا په دې معنی انبیا دي چې ټول توحید بیان کړي په دې ټولو کې په دې ټولو یو شان بیا رسول هغه ته چې مستقلی یو کتاب او شریعت وسره ای کی جدا احکام. ونا دیناه موږ د تاواز کړو من جانب تور الایمن د اړخ د غتور غرنا چې خی اړخ نو تاواز راغله. وقربناه دې موږ را نږدې کړو د ځان سره نجی یا رازدار. الله اکبر. نو دا ګوره کلیم الله هم دی چې الله اوس خبرې کړې دي. نو د الله رب العالمین رازدار هم دی الله اوس خبرې کړې دي. ووهبنا له موږ بخلو د تا من رحمتنا د وجد رحمت زمونږ نه مراد دي په نبوت کې هغه وسعت او اسانتیا ده. موږ بخلو زمونږ د رحمت د وجنه اخاه د درور هارون علیه السلام نبی یا نبی دا مې متعلی وبخلو چې زه د هارون رور چې دام پیغمبر شم او دته دا غوښتی و کنه سورة طه کې برازي چې الله مدا مالا دا هارون چې دا ما سره مرګره کا. وذکر پینځم واقع ذکر کا د نصیحت په تور باندې فل کتاب به کتاب د الله کې حالات د اسماعیل علی السلام انه کان یقینا هو دی او صادق الوعد رشتونی لوز والا وکانه رسول النبی او دی او رسول نبی د الله تعالی.
د سره وی کتاب خو نو مستقل رسول ته وای خو شریعت و سره مستقل مستقل احکام تنازل ذکر ته رسول وی او نبی مو مشرکین د شکل جو کړو صورت د اسماعیل علیه السلام لکه شیعانو چې د علی رضوان جو کړی دی ولایز بالله دا غټه ګستاخی ده بی ادبی د دې شکل جو کړو په کعبه کې نصب کړو لاس ګلو غش ور کړو قسمتونه به معلومه ول او سره خواته د ابراهیم علیه السلام شکل هم جو کړو داسې بدبخت الله دې ډیر رښتونی لوز والا وکانا رسول النبی او رسول نبی او وکانا یامر او دبا امر کو اهله خپل کورنۍ ته بالصلاه په منس کولو سره او زکات او په زکات ادا کولو زکات نه مراد یا خو تزکیه النفس چې نفس پاک کید ګناون نو نه کینې وک او یاد دار چې مالی زکات ته مراد ګوره دا مونږ چې دا په هر شریعت کې شته هر پیغمبر ته مونږ کوم شوی مونږ ډیر خپل عبادت وکانه عند ربه و دې در په نسبانه مرضی یاد هر غره کړی شوی پسندیده د الله په نس وذکر شپغم حالت ادریس علی السلام ذکر کړي يهوديان د پاره کړي دروغ جو کړي د دروغ افسانی اباجی صوفیا موي چیرې دا ادریس علی السلام اصل کې وای دا الیاس علی السلام دی او دا اوس مو ژوند دی د خضر علی السلام بشان او دا چې کوم دی وای خضر علی السلام په سمندرونو ګرځي او دی په چزمکه ګرځي ته خلکو جتونه پوره کړي دا او تی بوته وای لګي وذکر او یاد کړه الله تعالی په کتاب باندې فی الکتاب په کتاب د الله تعالی کې د نصیحت په تور باندې ادریس حالات د ادریس علی السلام انه کان یقینا هو د ادریس علی السلام صدیق النبیا دیر رشتنی و پیغمبر ہو دا اللہ و رفعنا ہو دے منگ پور تکڑے و مکانا علیا مرتبی و چتی تا او صلی اللہ دیر طول تذکیر رکھے دا سمر چیزی کرشو انبیاء کرام علیہم السلام دا غنگ دا غی کورانی او مریم اولائک اللذین آداغ کسانو انعم اللہ علیہم چی نعمتو نکڑی و اللہ پا دیبانی من النبیین دا پیغمبرانو نو من ذریت آدم داود اولاد آدم علیہ السلام نا ومن من او دا اولاد دا غچانا حملنا چه منگ سوار کردیو مع نوح دا نوح علیہ السلام سر پکشتائی کے ومن ذریت ابراہیم او دا دا اولاد دا ابراہیم علیہ السلام نو و اسرائیل او دا یعقوب علیہ السلام دا اولاد نو ومن من او دا غچانا حدینا چه منگو تا ہدایت کردیو وجه تبینا منگ ورکڑیو دا طول دیرو چت خلقو چت کورنی اللہ ذکر کر خو اللہ فرمائی گور سرد دیم دوی اللہ تا بے سجدی لگو لیو جڑل بے اللہ تا عجز دی کن دی یعنی مشکل کشا نه دی بلکې خپل مشکلات به الله ته ویل او جړل به الله ته اذا تطلع علیهم کله بچل استله کېدل په دی باندې آیات الرحمن آیتونه در رحمان ذات خروا سجدا ندی و پر وته سجده کون کی و بکی او جړا کون کی عمر رضی الله عنه سجده وکړه دایته ولوست وی ویل و اذا بس سجده و عین البکا و جړا چرته ده حالانکه اخبار وخت جړل ګوره فخلف من بعده وصل له د دین رستو دا خوسته خلق رستو ناکار خلق راغ کشران خلف په سکون د لام باندې ناکار کشران ته خلف په حرکت د لام سره فتحه د لام سره دا خو کشران ته ویل کی فخلف من بعده رستو راغ ور دین آباد خلف ناکار کشران اضاع الصلاه برباد کړل منزنا منز چې د عماد الدین دی کنه دین ستند چې منز برباد شنو ټول دین برباد شي بعضی مفسرین ویلي منز په معنا د دین دی ذکر د جز مراد ته کل دا معنا هم کړی مفسرین و دین یې برباد عمر رضی الله عنه هم گورنران ته په خط کې لیکل کنه چې ستاسو اهم کار زما په نس دی منز دی که منز هم سمو ستاسو ټول دین به صحیح او که منز هم برباد کو ټول دین به برباد منز باندې ټول دین بنا دی ګور موز یو خپل عبادت موز چې سړی خراب شي ټول دینی خرابېږي د آیات سات نرستو خلکو منځونه برباد دا زمونږ د زمانې تراوی سبحان الله عجیبه وانی تراوی دا بازی په دې نت کې عجیبه کلیپوري دا مرګري کله موږ تراوی لګي سړی روان شي د څنګه عبادت الله اکبر الله اکبر بسم الله الرحمن الرحیم د څه دی سړی په لار عبادت کې خستا خوند له لګور کې مزه ورکی د څه کې خوشو پیدا شي توجه د الله طرف ته پیدا شي قران په اثر وک تا مزک منز برباده ول نه دی پکار د الله نبی حدیث بخاری کی راځي مسی الصلاه بارک خلاد ابن رافع دریز له منز کړ او د الله نبی ته ارجع فصلی فانك لم تصلی
ملګری واپس لاړ شه مونږ کزه کوم ځنه دې کړ پس لورم زلو ته قسم کېد الله نبی د دین خموز ناراضي تا ولې سچلې مونږ کوم تاسو مونږ دې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه نقصانی زین ذکر چې ګوره ته رکو په اطمینان نه کې رکو دې سما نه وا حتا تطمئن راكعا حتا تطمئن قائما حتا تطمئن ساجدا او حتا تطمئن جالسا د دوه سجدو مینس کې ناست په اطمینان وکړه ته څه ستاموز کو غوړو اطمینان نو تعدیل الارکان پکې نو دا ستاموز نو د الله نبی وې دا موز نه ارجع فصلی فانك لم تصلي تا موز نه کړې یو صحابي و غيو غالبا حذیفه رضی الله عنه په بخاری کې روایت راځي ان مزین نوزی حذیفه رضی الله عنه غالب یو کس ولید مونږ یې کور کوئی سمونه کړل وې دا والله کدا مونږ دا تا موز برباد دې ته چرته مونږ نه وي چرته چاته ونه وي چې ما مونږ کړی و تا څنګه مونږ او کبدي حالت کې تعالی مرګ راځي ته په ملت د نبی علی السلام غوړ مړ نه شي ځکه د نبی علی السلام مونږ د سينو دا تسکی مونږ د سم خلق مونږ نه برباد و تبعوا شهوات او روان شو د زړه په مزو پسې خواهشات او شهوات پسې روان ني چې شرکيات دي او بدعات دي او نور خواهشات فصوفا نزردن يلقون غياد بمقامخ شد سزا د خپل سرکشي سره اني عذاب الله ورك الا من تاب مگر غسوک چتوبه او کلو امن او ایمان راوړو عامل صالحا او عمل وکړو نیک فاولائك نو دا کسان يدخلون الجنه دي بداخلي کی جنت تا ولا يظلمون شيء او دي باندې بظلم نشي کېده معمولي كم جنته دي جنات عدن چې جنته دا مشوال دي التي يغ جنته وعد الرحمن چو وعد اکڑی رحمان ذات عباده او دخبل بندگانو سره بالغیب په غیب باندې یعنی په داسې حال کې جديدا جنتونه لیدلې نه دي الله اوس وعده کړی انه کان وعده یقینا دا وعده د الله چې د ماتیا دا به پوره کی دی شي لا يسمعون دوی بناوري فيها په دې جنت کې لغوان به فائدې خبره الا سلاما مگر سلامونه به اوري ټول به سلامتی اروغه خبري یا سلامونه سلامونه به ولهم ودودی پار رزقهم رزق ددوی دی فیا پدی جنتونو کی بکرتا و عشیا سبایو بی گئی تلک الجنۃ اللتی دا جنت دی نور سوچ مونږه ورکو بی عوضا من عبادنا زمون د بندگانو نمن اغه چا تکانه تقیا چغوی تقوا دار متقین لله جنت تیار کړي و ما نتنزل دک عجز د ملائکه دی دا ایت په هغه وخت نازل شو تیر جمعه خطبه کې موږ ته ویل جبريل عليه السلام چې کوم دې رسول الله صلى الله عليه وسلم ته فرمایل اے جبريل ما يمنعك ان تزورنا ما يمنعك ان تزورنا اكثر مما تزورنا جبريل اول ته موږ سره زر زر ملاقات نه کوي چې دا سمره راضي دین لګ ډېر ډېر راځه زر زر راځه جبريل عليه السلام ملاقات خو خو نبی صلى الله عليه وسلم نه الله دې تون راولېګل جبريل ته موږ په خپل حکم نه راکوزیږي په خپل اختیار الله اکبر د الله د سی بچی دا چې جبريل هم پکړق نشي والي د سی بچی جبريل عليه السلام چې را کوزي کې د ملائکه سردار اوم چې الله او ته نه ویلي نشرا کوزي دا و ما نتنزل او مون کو نشرا کوزي دل الا بامر ربك مگر په امر او په حکم ستاد رب باندې جبريل د الله حکم تعجز دی او ما او ته چې د خپل خوخه ژوند تیر ما ته پرېدمړه ما کې د چا سکار پرېدمړه زما خپل مال له پرېدمړه خپل وعده مې دي ک دمیرا ولا مو کی جڑا گاندا ور الله تب الله ل قیامت کے جواب ور اگر الله چ جبریل تیریگی اگر الله چ جبریل دا غد حکم نہ بغیر را کو زیدے نشی او د محمد مصطفی خوال نشی دات صلی الله علیه وسلم یو پاک انسان خوال یو غور کار د پار نشی دات بغیر د اجازت او تد اگر الله خلاف کے دون غنی انسان وڑو کے غنی چ یو ورک دی واوڑی یو زیبانی دی درد رش رمباله واډ دی په سر راخست چې عالم یا یو نیک انسان در دعوت درکې د نیکې سونه به تکبر کړه دې ززا بل چاته د نسیتونه کو د نسیتونه دی واجب کې وساته ولا عزب الله دا د الله عظمت دې ایتونه کې چې ملائکم د الله د اډر نه بغیر نشرا کو زیدل له خاص د الله اختیار کې ما وسدي بین ایدینا چې زمون نمخ کړي و ما خلفنا چې زمون نروستو دي و ما بین ذلک او چې په ما بین د دې کې دي زمون طول احوال د الله اختیار کړي ملائک و ما کان ربک نسیا او نه استار بیرون کې د کم سیزا ستیری گنا چهره په پرش
رد دی په شیعگانو. شیعگان چې دی بدبخت ظالمان روافض د الله او د رسول او د قران دشمنان. دا غوی په کتابونو کې د عقایدو په کتابونو کې یو باب دی، باب د بدا. بدا معنا دا د نعوذ بالله وی په الله باندې میر راځي وي، نعوذ بالله، وی الله نم کله خپل یو کار ییر شوی والعیاذ بالله. او بعض به کتاب بکواس لیکلی وی دا جبریل هم غلط شوی، الله وتل چې ورلاړ شه علي پیغمبر کوي دی لاړی محمد باندې وحی راوړه صلی الله علیه وسلم والعیاذ بالله. الله وی نه ستا رب باندې یېرېدل نه راځي چې خبره به تېره شي. رب السماوات رب دې د اسمانونو والارض د ځمکې وما بینهما او دا څه چې په مابین د دې دواړو کې دي. فعبده نو بندگی خاص که دغه رب لره. واصطبر او ځان کلک کلک لعبادته دغه د بندګۍ دپاره، ځان دغه د بندګۍ دپاره کلک که څه معنه همیشه عبادت یې کوه، شرک مه کوه، شریکانو سره په بندګۍ کې مه جوړوه. هل تعلم له سمیا، آیا ته پیژنې دې الله دپاره کم هم نامې او هم صفت؟ د الله صفت د بل چا شته نشته، دی د الله رب العالمین صفات په بل چا کې نشته. نو چې نشته د الله صفات په بل چا کې، ولی بیا بل چا ته مشکل کشا وي؟ ولی بل چا ته غوث اعظم وي؟ ولی بل چا ته دستگیر وي؟ ولی بل چا ته داتا گنج بخش وي؟ ولی بل چا ته وي چې دا ټک پټک او لاس پلاس کار کوي؟ داسې مه وایه. د الله نومونه او صفتونه بل چا له مه ورکوه، او یوازې د الله عبادت او بندګي وکړه. یو څو منټه تفریح وکړئ.